من يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأداحي يا رسول الله قال سنة أبيكم إبراهيم ترجمة ندی میاشت پا مناسبت میں درتا دے ابراہیم علیہ السلام سے بعد خبر کڑے وے چے پا زندگی کے پا انبیاء و باندے دیر امتحانون را دی او بیا خصوصا پا حضرت ابراہیم علیہ السلام یوسو غٹ غٹ آزمائشون امتحانات را غلی دی پاغی کے دا بعض امتحانات و تعلق دا دی ذی الحج سر دی کم تا چی دلوی اختر میاش ہوئی را روانا میاش نماویلو چی ابراہیم علیہ السلام سر دا خپل و دوار و بیبیان و شام تاو رسید دیدے پوری میں خبر اکڑی وا یو دیدی یو ورسر بخ پل مشر بی بی دا چه دا ترلوری هم دا حضرت سارا رضی اللہ تعالی عنہ یو پلارا که دا مصر بادشاہ چه و تکم بخششو که سو کوئی لور و دا بادشاہ و سو کوئی وینزه و بی بی حاجرا یو دعوی و سیدل پا شام که کم دیت نن سبا چه بیت المقدس و تاوی پخوا دا لاقتول پا شام مشور و اللہ پاک دشپگوات یو کالو پا عمر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام و دے کشری بی بی لبچے ورکا عمر کے بعض علماء سے اختلاف کئی خو شپگت یا عمر عموما اکثر علماء ذکر کئی اسماعیل نمی ولکی خود بعض علماء ہوئی چی دادا عبرانی و داربین مرکب لفظ دے چی اللہ تب سوال کونوی اسماعیل پا عبرانی کہ اللہ تاوی اسماع زمان دا خبر قبولکا دا زویرہ لراکا اللہ رب حبلی من السوالحین اللہ ما تیو صالح بچی و بخا نو چی دا بیوینو اسما اسما مانا دا ما دا خبر واورا یعنی دا خبر دا ما اومن اللہ قبول اکا ایل اللہ تاوی پا عبرانے کے بچے اللہ ورکنو میں ورطو مگا اسماعیل کے خود ما ویلو چی امومن دا دو بنو میانس کی جگل رازی جگل شروع شوئے و بیادا دی بچے مو دا مشربی بی بچے منو اگه حضرت ابراہیم علیہ السلام مانده شرط لگو چه زودا یو زینو سو ابراہیم علیہ السلام دیر انتہائی صابرو قرآن کے اللہ پا خپل صفت کی ان ابراہیم لأواہ حلیم اللہ تبا ہر وقت آہ آہ کول زاری بے کول فریاد بے کول دیر انتہائی صابر دی اقل من مانیم دا صابر مانیم دا اخیارم و صابرم اس بدواؤ کے حیران دے چھے خدای سوکم مشربی بیم نشم لرکول زاننا قربانی اکڑے دا ما چھے سنگ وطن پر خود دیم را سر وطن پر خود مور پلار دیم قربان کلل وطن قربان کو دا دمر الوی مزل دے عراق نشام پوری دا دے برداش کما سر دام نشم پر خود دے او کشر بی بی دے عمر کم دے بادشاہ را بخل دے بچے دے ور سر اس خدایام نشم قربان ولی دا بسکم نو اللہ سر مشورہ اکرلا اللہ حکم ورکدہ دویم امتحان شورو شو
یو هغه امتحانو چې اور کې وغورځولې شو، بل هغه امتحانو چې د مصر بادشاه په بی بی حمله وکړه. دا دریم امتحان دی، دا سخت امتحان دی. الله ورته حکم وکړه زه دا بچی دیم والو دا کشر بی بی زه درته یو ځای ښیم، دا لرې که یو بل نه، دومره لرې که چې د یو بل عوام پرې نه لګي. ځان سره یو بتکی کې اوبه واغېستې، یو تیلی کې خوراک ستوان کجوري واغېستل، هر څه خوراک شو. او دا کشر بی بی او دا ماشوم بچی په اوښ باندې سواره کړل او روان شو. دا الله هدایت دی، پیغمبر ته الله هدایت کوي. یا علما څوک وایي چې جبریل علیه السلام به ورته لارې ګودرې ښودلې، خیر پیغمبر ته وحی کېږي، دا څه لرې خبره نه ده. را روان دي د شام نه موجوده چې کوم ځای بیت الله د مکه مکرمه دې ځای ته راورسېدل. دا شاړ او دشت علاقه وه، اسم پرې نه و. بخاری شریف کې راځي هیڅ نه څوک جواب کوونکی او نه آواز کوونکی، هیڅوک هم نه و. آبادی په میلونو په سلګونو میله آبادي نشته، په سلګونو میله نه انسان شته، اوبه نشته چې یو ځای کې اوبه نه وي، هلته به اوسېږي څوک څنګه؟ نه اوبه شته، نه سړک شته، نه لار شته، اسم نشته. سخت حالت دی. دا چې کوم ځای موجوده بیت الله رې دې سره خوا کې یو اونه وه شاړه، هغه اونه چې په دې دشتو شاړو ځمکو کې زرغونېږي، دغسې یو اونه وه. دا الله په حکم باندې هغه خپله بی بی هغه بچی د هغه اونې لاندې کېنول. بلکې بعض علما وایي چې اوښ بل خوانه ته هم دغه ځای له راغی، دوی دا اوښه شړله او هغه هم هغه ځای کې کېناسته نه تله. الله د طرف نه وحی وشوه چې همدغه د ځای دی، او دا بچی دې هم دلته پرېږده، او دا بی بی دې هم دلته پرېږده، او دا خوراک ورته کېده، ته ځه خپل شام ته. دا ټیک ده چې د پیغمبر په الله پوره بروسه او اعتماد او یقیني، او د ابراهیم علیه السلام اعتماد یقین خو ډېر مضبوط و. الله قرآن کې فرمایي لقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین. ماشوموالي کې دله ما هدایت ورکړې. د هدایت لوی مرکز د انسان زړه دی. زړه ته چې کوم هدایت ورکړي چې هغې ته یقین او ایمان وایي، ایمان مضبوط و یقین مضبوط دی په الله، خو فطري تقاضا ده چې انسان باندې هغه هیبت او یره خامخا راځي او خفګان هم راځي. بچی هم کېښوده، بتکی هم کېښوده، تېرا روان شو. بی بی خو پوه شوه چې دا خو ده موږ یوازې پرېښود، اوښ مهاري ونیو او را روان دی. اوس چې کوم ځای مروه ده، باب المروه، په دې سایډ باندې راووته، او دا چې کوم د مدینې چې مکې مکرمې مقبره ده، جنة المعلا ورته وایي، حجون هم ورته وایي، په دې طرف را روان. بی بی ورپسې را روانه شوه، آواز ورکوي، ای سړیه موږ دې چا ته پرېښو؟ او ته چېرته ځې زموږ نه؟ او دې ماشوم سره به څه کوم؟ دې بچي سره څه وکړم؟ دا لږ غوندې خوراک خلاص شي، ته چېرته ځې؟ راځې بیا نه راځې؟ موږ یوازې پرېږدې څه کوې؟ جواب نه ورکوي، نیغ روان دی. جواب نه ورکوي، ولې؟ ابراهیم علیه السلام رحم دل و ډېر زیات، چې که زه مخکوم خو مالم جاړه راځي، دا ښځه هسې هم دړمنه ده، نو بیا به نور هم دړمنه شي. نو غږ نه کوي، روان دی. چې سړي باندې غمي او د زړه غمي، د هغه د خولې نه خبره هم نه خېږي، روان دی. دا بی بی والا بیا بخاری شریف کې حدیث دی، امام بخاری سوزای دا حدیث راوړی دی، بیا آواز ورکوي، موږ دې چا ته پرېښو؟ آخر زه به دې ماشوم بچی سره به څه کوم؟ تازه یوازې په دې دشت و بیابان کې پرېښودم. بخاری شریف کې راځي داسې دشت و بیابان چې مرغۍ نشته، انسان خو څه کوي؟ مرغۍ نشته. ولې مارغان د اوبو له راځي؟ دغه علاقه کې اوبه نشته. چې اوبه نشته نو مارغان دغلته څه کوي؟ حیوانات څه کوي؟ سم نشته په میلونو. نو یوازې لوږه ده، تنده ده، یره ده. حیوانات را نشي، زمری یا نور څه درندگان را پسې را نشي، دا به زه څه کوم؟ دې غږ نه کوي، بیا روان دی. هغې بیا ورمنډه کړې،
موجوده چې کم باب المروه دی نه لګوند چې وړي دل دغه مخه د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها کور اوس هغه کور نشته ختم شوی دی تاریخ لیکي دغه ځای پور ور پسې دی منډه والا اخر کې لمن نک لک راونی اشاد لمن ایسړیا تاسو به امکان زما خبر نه و ته مونږ چاته پرې دی او دا څه کې مونږ سره دا بچی سره څه وکم او ما سره څه کې عمر هم کم دی او ماشوم دی سره بزه سکم ته نه ګوري دی ته د علاقه کې څوک دی رشتہ دار نشته پردی خپل نشته څه کې غږ نه کوي اخره کې بی بی هوښیاره وي الله امرک هغې ته خو پته وه چې د خدای پیغمبر دی او دی چې څه کار کوي د الله په حکم یې کوي آیا الله درته حکم کړی دی ابراهیم علیه السلام دا سر داسې وړقه اور خبر نه شي کولی دلمن دی دلمن خبر نه شي کولی سر یې وړقه وه چې سر یې وړقه نو لمن یې ورته پرېښوده د بی بی ایمان ته هم ګوره وایي ښه چې الله ویلي دي الله لا یضیعنا مونږ به نه ضایع کوي چرې به مونږ الله ضایع نه کړي ژوند دی د پیغمبر سره تیر شوی دی پیغمبر سره ژوند تیر شو نو ایمان به هم هغه سې وي چې کوم پیغمبر والا ایمان دی هغسې خو بیا هم نه شي کېدی ورنږدې به یي صحبت اثر لري ډېر خلک یي چې هغه د نیکانو خلکو سره ژوند تیر شي خو اثر وانه لي نوح علیه السلام زوی دی د پیغمبر زوی دی اثر یې وانه غست د لوط علیه السلام خضر د پیغمبر بیبی د خو اثر یې وانه غست قوم چې څنګه هلاک شو هم ورسره هلاکه شو د نوح علیه السلام زوی هم هغسې قوم سره غرق شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تره دی ابو طالب او د نبی علیه السلام پرورش یې کړی دی اثر یې وانه غست بیبی اثر واغست بیبی هاجرې اثر اغېستې دی وایي ښه الله ویلي وي او الله لا یضیعنا الله به مونږ چارم ضایع نه کړي زه په مخه دې ښه زما په الله یقین دی واپس راله کېناستا ابراهیم علیه السلام چې لږ اخوا شو چې دا خپل بچی او بیبي ورته نه ښکاري یو غونډۍ ته وخت او الله ته مخ کړی او ډېر په دردناک آواز د الله نه سوال کوي قرآن کې الله فرمایي ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع الله په یو دشت و بیابان غیر کاش طلاقه کې الله ما خپل بچی پرېښود الله اهل و عیال مې پرېښود اسم نشته الله فاجعل افئده من الناس تهوی الیهم الله سوک ولا راول ما ته خو ستا اډر دی زه خو دې لاړم شام ته خو الله سوک ولا راول پروردګار یوازې به دا څه کوي دا غریبان دا پیغله ښځه به څه کوي او دا معشوق سره پروردګاره څه کوي گیله نه کوي الله نه چې ستا په حکم نه دا الله په حکم کې رد راولي چې الله ورته دا ځای یاد کړه دا نه وایي چې خدایا خیر دې لږه ګزاره راسره وکړه همدې شام کې به اوسم یو بل نه مې داسې یو پرلنګ لرې کړم یو کور به یوې له جوړ کړم بل کور به بلې له جوړ الله داسې نږدې بل کلي ته به بوځم چې څوک سړي خو پکې وي که نه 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 عشق دې ته وایي چې عاشق تماشق وایي دا کار وکړه نو ها چون چرا به پکې نه کوي عربی کې ورته لیمه وایي مونږ پښتو کې ولې وایو ولې به نه وایي لیمه تأمرونی دا ولې دا حکم کې دا به نه وایي ولې دا ولې ټکي پکې نشته عشقانا بیماری کې ولې ټکي نشته الله حکم وکړه داسې کوه ډېره ښه دوه رکعته مو سار کوه ټیک شوه ماسپخینې څلور کوه ټیک شوه ماښام یې درې کوه ټیک شوه دا پکې نشته چې دا دوه ولې کوم او څلور ولې کوم او درې ولې کوم د الله حکم دی بس خدای ته پرې خوشحاله دی کو نو ابراهیم علیه السلام دا ویل شو درخواست کولی شو چې الله تا خو ما ته اډر وکړو چې دا دشت و بیابان ته بوځه پروردګاره دا به څه کوي هلته دا بچی به څه کوي خدایه ما ته دا حکم بدل کوه د لږ نږدې ځای راته وخوا چې هلته بوځم چې زه خو له نږدې ځم راځم کړه نه الله اډر وایي ډېره ښه ده راوسته او چې ځي روانېږي تاسو خپله سوچو کې پیغمبر دی ایمان مضبوط دی یقین کلک دی لیکن اگر فطری تقاضا ده چې دی غریب به څومره دړمن رواني د ده په دې زړه به څونه بوجو بوډا سپینګیری هم دی بیا داسې هم نه ده چې ګنې ځوان زلمی دی زړه یې مضبوط دی
دغه وخت کې ماشوم بچی دی شپږ یو کالو کې شوی دی ممکن د اووه اتیا کالو یا اته اتیا کالو عمر یې دی بوډا سپینګیری خپې لاسونه لچیږي سپینګیری هم دی دې وخت کې به د تاسو خپله اندازه ولګوي چې ماشوم بچی ښځه په بیابان پرېږدي دا هر څه یره کېدی شي او دې ته روانېږي چې څومره یره به وي په زړه کې څونه ټینشن به وي او څونه پریشانی به وي چې خدای څه به کېږي نو زر والا گیلا نہ کہی دا اللہ نہ ربی انی اسکنت من ذریتی بے وادن غیر ذی ذرائع اللہ سلم پرے خودل خدای او سوال دا نہ کو دا نہ وے کہ خدای تے حفاظت او کا عجیب الفاظ وی ربنا لیقیم الصلا خدای تے تے خپل عبادت او کا مستمائل یہ رشتے عبادت کی اللہ و طویل کی دل تب یو کور جوڑو ما اللہ چی اگر کور کی استے عبادت کی فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم خدای سو پل راوال افئدۃ من الناس علماء وی دا من لفظ جیب لفظ دے سخلق ولا راوال سخلق کدا من نوی ویلی دا دنیا خلق بٹول دا غلط بیات لے خسور شو گورا فجعل افئدۃ من الناس اگا وقت کے ایسو کم نو دا مکی خار دے گورا سونا آباد دے تا ملونو آباد خار او دا دنیا خلق و روان دے چی زیلشتا با مکا کے جمعہ ڈک دے لان دے چی تو نا دی خانے ڈکی دی نو ورپسے لنبے چا ڈک دے نو پسے دویم چا ڈک دے نو دریم چا تو ورپسے ڈک دے نو بار بیانا بیانونا ڈک دی نو دیر وزو کی خلق پسڑکونو باندے بار منزو نا کرے او یا لکا تیا لکا خلق را غنشی دا یواد دی وقت کے پر رمضان کے او مخ کے بعد رمضان او دا حج نے علاوہ پر نور و روزو کسی گزارا کے دا خلق بکمو او ساگا خط شی ختم شو دا ابراہیم علیہ السلام دعا دا او دا کال پا کال زیادی کال پا کال اگا زمانہ کی لگو بل کی زیاد شو دا نبی علیہ السلام زمانہ کی اغینا زیاد شو ورپسی اغینا زیاد شو ورپسی اغینا زیاد شو قیامت پورے روانہ دا سلسلہ روانہ دا فجعل افئدتا من الناس اللہ دا خلق زلونا دا رامائل کے خو من الناس دا ٹولونا دا بازو خلق من نوی راغلی نو بیا بوی سوک پاتی نو ٹول بتل او بلکہ زما ذہن کے اٹھے کے راضی فجعل افئدتا من الناس زل ذکر راغلی دا وجود ذکر بیام ندی راغلی نو کسوک زینا خوڑا بیام آئل دی دار چالا کے سوچ دا دی چلا را تهوی الیہم خدا چی والا ورد ورزقهم من السمرات اللہ یو بتکی میں ہوتا پریخی دا دو بو اور دا سی یو بٹے گندی تیلے میں ہوتا دا خوراک پریخی دا خدا دا خخلاسی کی یو گروس کے بخلاس چی فرزقهم من السمرات میوے والا خدا ورد غنم جوار سوالم والا نکی غنم ببیا سجرن دی لوڑے امیدہ کئی بوڑوڑے بدی پخائی جوار بس پا میچنو پسی گردی او میدہ کئی با روڑے باتے پا خائی او اور بولا گوری او وخی بولا گوری او خفیتی بولا گوری نفج ورزقهم من السمرات خدای میوے ورکا میوہ دا سے شیر چی نی اگا گلو تا ضرورت شتا او نی انگولی ترکارے تا دخوراک ضرورت شتا میوے والا خدای پاکا ورکون پا اگی کی میچنو تا بل سا عمل تا ضرورت شتا وارزقهم من الثمرات میوے ورگا اگر دعا قبول ہے نن راشا مکہ مکرمہ کے دا دنیا میوا پٹولا دنیا کے دا سے میوا چھے دنیا پا گوٹ کی ریوی نالتا با موجود ہے منڈے دا مکہ مکرمہ تلالم یو مرگری بوت تم چھے میو قتل ماوے خدایا نو ابراہیم علیہ السلام دعا قبول ہے نو یو شے دا سے سو سو قسم کے لی دی یو قسم ندی سو سو قسم سیوان نین سو سو قسم انگور پرات دین انزر دا سے تازہ دل تمنگ پا دے بانڈو میں ارو کے جد انزر اوبوٹی دین مونو تازہ پا ڈبو کے بند اعلی قسم تازہ انزر پشم پی دا پاسا پروت دے انزران سو یو قسم نا سو سو وارا وارا وغٹ گٹ انزران پرات دین نو نشباتے پرات دین دا دنیا یو یو شے دا سے شے نشتا چے ال تکی نہیں دا سے میوہ پہارا زمانہ کے سٹرابری دو بل شے دو بل شے دو بل شے دو او دا مختلف ملکوں دا دا امریکی میوہ دو دا دا چین میوہ دو دا دا پاکستان میوہ دو دا دا مصر دو دا دا ترکیہ نراغلی دا دنیا قسم قسم میوہ دعا قبول ہے منتگرانہ دا غیتہ بیاردانہ دا پینزر روپے چی ورکی دمرا کاٹن روچت کی
مونږ ته پنځه روپۍ نه ډېره جوړه شوې کنه هغې ته خو پنځه روپۍ دي د دوه درېو سوو روپو میوه چې والي موټر یې نشي وړی دومره سامان پکې ځای شي ورزقهم من الثمرات خو څه دپاره الله لعلهم یشکرون خدای یو ماده به پیدا کړي چې کله میوه خوري او چک ته وایي چې ورسره وایي الحمدلله چې ستا شکر ادا کړي ناشکری ده نه خدایه پاک که خبره ده ما اولاد کې ناشکری وي چې میوه ورنه کې میوه ورکا خو شکریې دپاره دې دپاره چې زما د اولاد ستا شکریا ادا کړي ضمناً دې خبرې ته اشارت شو چې خدایه زما په دې بچو کې د شکریې ماده مو واچوه دا دعا وکړه او روان شو لا چې لاړه بی بی هاجرې سره ماشوم بچی په غېږ کې دی او پی وله ورکوي اوبه خلاصې شو او چې کم خوراک و هم خلاص شو نو د مور چې خوراک خلاص شي نو په سینه کې پی ختم شي پی ختم شي په دې غریبې تنده راغله خو خپله خو برداشت کوي بچی خو برداشت نه شي کولی اسماعیل ماشوم دی پی ورته واچو پی نشته جاړ هوګیم دی او تګیم دی چې د کوم سیز نه یارېدل هغه یاره غالبه شو خدای اوس پسې کوي بچی په ځمکه سملاو چغې وایي ماشوم اوړي راوړي ټوپونه وایي مور داسې بچی ته زړه کم دی نیویشي او بیا دشت و بیابان کې زه چې څوک یې خو فریاد به ورته وکړي فریاد والا هم څوک نشته انسانانو کې نه نه کینې وې یاره ګورم دې مخامخ غونټی ته انسان خو دلته نشته که چرتې په لاره څوک دي او مال یو ګوټو به خوراکې دی بچی او صفا غونډی ورته نږدې نور غرونه ډېر خوا جبل هندي دی خوا جبل بی قبیس دی خو دا غټ غټ غرونه دي هغې ته ختل ګران دي او دا رکوټې غوندې غونډی ده ورسره خوا کې صفا هغې ته وختل الحمدلله وکته داسې یو خوا بل خوا څوک نشته داسې مخامخ ورته یو بله غونډۍ دوه فرلانګه کې ښکاره شوه مروه وته وایي هلته هم که په لاره څوکي خو چې کله دا د دې غونډۍ نه توخته نو هم دې بچي ته ګوري او چې کله روانه شوه د دې غونډۍ نه نو بیا هم په شا دې بچي ته ګوري چې بچی خو به مې مري خو هسې مري زه اواز خو به نه اورم که نه ده د سختۍ نو لار کې پکې یو خوړ غوندې اوبه پکې نه وې خو باراني اوبه به پراتې هغه جور و چې هغې ته به کوزه شوه بچی به نه ښکاري نو منډه به یې کړی نو چې بیا به د خوړ نه وخته نو بیا به یې په شا شوه بچي ته م کتل او غونډۍ ته وخته نو هلته ګوري بیا څوک نشته بیا دغسې راله مرو صفا ته بیا مروه ته اوه چکرې ولګولې میانځ کې خوړ کې منډه وهي او بیا عام رفتار باندې دي او چا ته بچي پسې ګوري خو چې د مروه غونډۍ ته څنګه او چغه وایي چې صفا ته م رسي او مروه ته م رسي نو اواز هم کوي اے خلقه که څوک زما دا اواز اوري الله د پاره خدای د پاره ماشوم بچی دې را سره زما مدد وکړي دلته م چغه وایي هلته څوک دې چې مدد وکړي بې د الله بیر الله نه فریاد اوریدونکې داسې موقع کې شته نشته او نه بغیر د الله نه څوک امداد کوونکې شته چې مروه ته ورسېده نو اواز یې واورېد چې اواز یې واورېد نو دا ځان سره سوچ کوي څوک یې اے د الله بنده څوک یې ماله چا اواز راکړ نو بیا والا بیا اواز واورېده نو دا بیا غلی شوه او دی خپل ځان سره سوچ کوي بعضې وخت کې سړی د دې خپل وجود دا حس محسوسوي او د دې خپل وجود دا شور دی غوږونو کې بنګ بنګ غوندې محسوسوي نو ځان ته وایي چې لږ آرام سره شمه چې دا اواز واورو سړی نینې خو اواز باندې پوه شوه چې دې خو یې توجه پیدا شوه د ماشوم هغه د غم قلار دی او چې ویې قتل د ماشوم سره یو سړی ناست دی په یارام شوه او په دې سوچ کې مراله چې د ماشوم د اواز بند شوی دی مړ دی او سړی څه کوي را روانه شوه چې راله ماشوم لره ورسېدله بعضې علما لیکي چې سړی غیب شوی او څوک وینه هغه سړی ولا اواز هم ورکړ او دا جبریل علیه السلام د انسان په شکلو اواز یې ورکړ چې فکر مه کوه الله به تا چرته هم نه ضایع کوي
دے دے کی بستا پدی بچی خدای او کور جوڑائی او پدی دے کی با اللہ ستار دے بچی دے نسل خورائی اس غم چیو نکی او سو کوئی چی نا کم وقت دار اطلب یا غیب او خو جبریل علیہ السلام رات لو سرا خپل وزر باندی لگا غزی او او با بکی پیدا شوی او با پیدا شوی بعض علماء لکی او جبریل علیہ السلام پا خپل لپا او برا واقشتی او اسماعیل علیہ السلام لپا داخل کی واد چو ویسا سولی پا خلکی او تلار اگا خلیتا خوبو رو را سیدلی اگا قلار شو مور چی سنگرالا زر زر بنده واچو لو پلپو لو پو برا لیغا مشکیده چی و سر و بطکی فاقی که چی چی دو برا نا خوری نشی لگی غنده و بدی او دا اونو بیگی خوری را را نشی نو لگیا دا اگا چی کم مشکیده و سر دا اگر تی زر در دکک لخلی و لو ترلا او لگیا دا بنده و تا چی او برا رو رو چتیگی او برا خودکیگی رو رو او دا و ترو رو بنده اچی چی دو برا نخوری نشی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یرحم اللہ ام اسماعیل وی اللہ دے اسماعیل پا مور باندے رحم کی کہ چرتے دے دے ابو تا بندے نوی اچولے نو نن بدا زمزم ابو دا دنیا گھٹ گھٹ پورے خلق سے رب کرے زمزم مانا بندشا تا دا زمزم ابو دے اسماعیل علیہ السلام دا خپو آغا اثر شو چی آغا وقت پیٹا کولی او دا جبریل علیہ السلام دا وزر اثر شو او دا سی برکتی با اللہ پیدا کرے چی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی از زمزم لما شرب له ویچی کم مقصد لزمزم چا اس کے لئے اللہ بے آغا مقصد ولی پورا کئی او یو بل حدیث کی راضی چی بے دا مرگ نیلا و دا ہری بیمار علاج دے دا زمزم کو او پا ٹولا دنیا کے اسمانوں کے پا جنت کے دا زمزم دا اوبونا بہتر اوبا نوری نشتے دے حتی علماء لکی دا حوض کوثر دا اوبونا دا بہتر ہے لکہ دا نبی علیہ السلام مبارک شق صدر چے شوے دے چی سینے والا شلول او انزل ازل مبارک ورتا نو ٹول سامانے دا جنت نروڑی اوبا دا زمزم استعمال شوے دے نو کہ پا جنت کم دا دینا بہتر اوبا بے نو بیا بایت کے دا جنت نے والا اوبر اوڑا لے فیدے پا کداری کی تندر ختمی لوگا دی ختمی دیرو بزرگانو پہ تجربے کردی دی شپگو میاشتو پوری اگی خوراک ندی کردی صرف دا زمزم او بے استعمال کردی دی او دا زمزم پا موی گزارا کردی دا صرف دا زمزم او غزائیت پا کی دی دا میوو اثرات پا کی دی دا دوڑے اثر پا کی دی دا کم کہ دا دنیا دا انسان وجود تا دا کم و طاقتون و ضرورت تے اپا کشتا دا زمزم پا وہ کے او رو رو روانی دین دا سے خاصیتون ای دا زمزم پا وہ کے نپا کے شگر را دی نپا کے خلا را دی نسخا کی پا دی باندی یو دل پا اخبار کے سوال لاغلی واغا اسوال چطا بارملکی اخبار کیو بیا زمان دی اخباراتو دی نقل کرو چی دا زمزم او بو کے یو دادی چی دا چینا اوچی گی نا دا او بس اوچی گی نا دویم دادی چی دے که شگا خلا نرازی دریم دادی چی دا طولو مرم پرتیوی نو دا سخاکی گی نا دا ولی تا چل دی پکی او بو کے دے نورو کی چی لاس ہوئے که لاس دے نمی والی سمو دا پس دا او بس دا لوگی کی واچا وا نو سخا بشی بوئی بشورو کی او دا خلق روڑی پٹپکو کی گوتیم پکی ہوئی لاسم پکی ہوئی اگر تبکی انزل ام نوی او شلشل او دیر چیز کال پرتی و نسخہ کی گی زمان مولی صاحب دی اللہ تعالی پا قبر انوار نازل کی پا 1956 کی دا حاجی صاحب سر یوزی حج جاتے لی 1956 او دا اغزان سرا پا اغزمانہ کی اوبر اوڑے وی اغزمانہ کی زان سرا اوبر اوڑے وی زمزم او زمان یو رشتدارو آغی کرا یو زمزمے پرتا و دا ٹیم اس تو پلاش ٹکوی او مخ کی با دا ٹیم دا سی لوخی باو آغی کی وا نو یو رشتدار وفات شویو نو آغی لے آغاو با دا زمزم راوا گشتے نو چی ما آغی با نیم واچولے او باقی ملوخی کی واچولے صرف دا ٹیم خون پاکی و دا ٹیم خون باقی ام اقا او باوی چی سنگ تازہ دا زمزمو بی چتا 1956 و چتا حسنی حالت تا گو سخاکی دو والا نید
هر وخت په موټر لګېدلې دي او په حرم کې دا سلویخ لکه پنځوس لکه خلک اس کی نور یو بنس کیم داس کی او نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چی کل اس کے نو دو نڈیری اس کے چی پختیم پی رو پڑ سی کی دام پا کی نشتا چی لگ اس کا گورے یو کوئی نڈیر اس کا نو خلق کی دا شفا پا نیس کی نو کوبوت اجتنی بیم اس کی سعودی حکومت گلا سونا اور سر دا پلاشتے کے خود دیو کولر دیو یخی بیلی دیو تازہ بیلی دیو او سیب ان خطی و تدا خلق پا یو گلاس دا تگی مخ تگی نیم خود برکت تا پارے اس کم تگی نیم خود عجیس بلاسی دکن تگی نیم خود برکت تا پارے اس کم تگی ندی خوش کی پیغمبر مبارک فرمائی ورس کا تگی بنی خوش کا چی جمعات در عزیز کا وی توافو کے بیاس کا اور ترغیبات ورقی دست کلو او جناب دا لکون خلق دی مدینہ منوری تروانی دی پا مدینہ منوری جمعات دا زمزم دا بردک دی پا جدہ کی پا جماعتونو کی زمزم و بپرتی دی پا مدینہ منورہ کی میں پنور جماعتونو کی زمزم و بلی دلی دی او دا سمرہ حاجیان چی راجی دا پا لکونو حاجیان زان سر یو یو دو دور ٹپکی را پا گکڑی پاکستان تو بنگلدیش تو امریکی تو کابل تو یو خابل خیوڑی دا بخط میں نشوی نپا کی خلال آرہ دا دوم رو بدی یو زلزل زیدلی دی سرب دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ کے دا دریاب و بنوری روڑی دا و دستونو دا پارا سمندر دریاب دی اگه تی مشینون لگولی دی و پاگه بانده تی مال گو باسی و بسا پاکی او اگه روڑی سیبا پاگه بانده و دستونم کی گی پا بازوی لکلی که دا گوری لشور بی فقط سری پا اسکو دا پارا دی او پا بازوی لکلی که لا لشور اسکو دا پارا ندی دا سری پا دا و دست و چار دام دا پارا اگه دا زمزم و برا پیداش کارو شروع رو بی بی مطمئن شوا یو قافله پلارت نه جرهم قبیله وته دی جرهم قبیله تله مرغان ولیدل دغه هلته هغې ویل که مونږ خو دا بخاري شریف کې راځي چې مونږ خو په دې لاره باندې بېرته لیو دلته خو مرغان چېرته مونږ نه دي لیدلي اوبه نشته نو مرغه ده که مې راغې تاسو معلومات کوئ داسې معلومېږي لکه دلته اوبې که اوبې خو د هغې ده ښه علاقه ده بیا مونږ په کې سارېږو اگه با خانه با دوش غنده خلق بودا کم دغه والا چی بی سنو میده دا خیمو والا خانه با دوش خلق اگه کسان تل دق دی چی در موجوده چی کم زی که بی بی حاجره ناسر اونه لونده و بدی و سر چی نا او دا بیت الله و خدا روان شوه و سیلاب براته یو خوابل خدا رو انشور داست یو غنده بانده یه بیت الله مبارک اثرات آقی دیتا پوسو که دا او تد سوکه وی دقس وی زفلان که امزانه وی تد ما خواهند پیغمبر ما لکه لکه لرازی او بسنگه دی وی بدا مال خدا را کردی که چول قصه وقت کردی آقا تلی دی آقا خپل قافلی والا تا غیستادو الوی دی غیر آقلی دی که را غیلی دی وی کستاق وقتی بومب دستر دیرشو وی بالکل دیرا شے اپی خوشحال شو شکر دے کہ مال خدا سکرا ولی خو گوری یو خبر ادا چھ کوی با او بت اس کے خو زما بھائی ارے غریب تا کو پتہ وجی دا ما زما دا جون خو ذریعہ دارا او بابا زما ای تاسل بدر کم خو گوری دا ملک با زما ای دے کہ بس تاسو قبضہ میں نہیں اگے وی بالکل ٹھیک دا ہم کو بات او بس سکرا وی او اللہ ویلا پزرا کہ چ اسماعیل علیہ السلام معشوق دے او کہ اللہ ای پزرا کہ خدا پاک نظر میں پیدا کر مسلحه اگر اصل عربو انت دیو بشو ابراهیم علیه السلام با کل کل رات بخاری شریف که رازی ایدی قبل بی بی او دیو قبل ما شون خبر بیدشت او زان سر بس ما مولی شیم روڑا دیتا بیو تا پریخ او دو او چی ویم کتل چی دا ما بی بی تا ما شون دخو رب العالمین دو گوین دیدام کردیم مطمئنم چه سری زی رازی ما شون رو رو لوی گی لوی گی لوی گی قرآن شریف که اللہ فرمایی فلما بلغ معه السعی بل امتحان شروش دا انبیاء و زندگی دا امتحان قال یا بنی انی ارا فی المنام انی ازبحو کا فانظر ماذا ترا چه کلا دا مندو ترلو شو بعض علماء دولس لکی سو دیار لسکالی یعنی اکثر علماء دیار لسکالی یعنی خو عربی الفاظ دادی لما بلغ معه السعی معه لفظ دی یو دادی بلغ السعی ما شون اسم من دیوی نه معه پلار سردت لو رات لو قابل شو
پلار سره منډه تر لیوالې علماء یو ممندا د دولت او دیار له سوکار دی الله سوکار ابراهیم علیه السلام د دې ذل حجې راتلونکې میاشتې چې سوره پس برو خېږي دې میاشتې په اتمه شپې خوب ولي خوب کې ورته الله دا حکم کوي چې دا بچی ری لال الله اکبر سخت نه سخت امتحان شروع شي نو چې دې د خوب راویښ شو دا اتمه د لوی اختر د میاشتې اتمه ده دې ته یوم التربیه وایي نو بعض علما وایي وی تربیه سوچ کول او فکر کولو ته وایي دې په دې سوچ فکر کوو چې دا خوب مې څنګه دی دا خبره غلطه ده د پیغمبر خوب وحي الله چې پیغمبر ته وحي راولېږي نو په هغه پې پټه نه ساتي په هغه یې پوهیي خبره یې دا معنا غلطه ده چې سوچ یې کوو چې دا خوب دا خدای را طرف نه دی او که د شیطان د طرف نه پیغمبر ته شیطاني خوب نه کېږي د الله را طرف نه او چې د دې خوب څه مطلب دی نه په مطلب یېم پوهو تربیه ورته ولې وایي یا خو دا چې سوچ او فکر کېو چې دا زوی به څنګه لالو اډر د زوی دی څنګ به لالوم په کومه طریقه به لالوم څه به کېږي څه به نه کېږي خو راجح قول بیا دا نه دی دا دی چې دا تربیه اوښانو سیراب ولو ته وایي دا چې په دغه ورځ باندې خلک مینا و عرفات ته دي نو په دې تم اوښان سیراب کوي بیا په عرفات او مینا کې اوبه نه میلاوي په دا شپه باندې بیا خوب ولیده او دا لسمه ورځ باندې بیا خوب ولیده په شپه باندې خوب یې ولید عمل پې کوي خو سوچ فکر کوي چې دا څه طریقه به کوم زوی به څنګه لالو خو د ماشوم زوی وي نو زه به لال کړم خو د دیارلسو کالو ماش هلک دی مور سره به یې څه کوم او دا به د لالولو طریقه به څنګه یي خدای پاکه بیا دا نه وایي چې الله دا حکم بدل کړه ګور عاشق دی دا نه وایي چې خدای دا خو سخت حکم دی الله دا بدل کړه مونږ باندې لږ تکلیف راشي پنګېرې ورته نه شو مونږ بیا د خدای نظارې شروع کړو په کار هم دا ده چې داسې وکړو مونږ هغه بره صلاحیت نه لرو کوم چې هغې کې صلاحیتونه دي راغې او زوی سره مشوره کوي بچې دلته خو دې راشه ځان نه شه ځان لې که د مور نه یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک بچې خوب یې نه وو چې زه تا لالوم نو فانظر ماذا ترا څه سوچوکه څه دې خیال دی نو دلته زمونږ د طالبان بیا سوال کوي چې د پیغمبر خوب وحی وي او الله ورته ووایي چې الال که نو دوی سره مشوره بیا ولې کوي وی مشوره دې له نه کوله چې زوی تیارېږي نو لالوم او که تیار نه شو نه لالوم مشوره دې لپاره کوي چې زوی مې په رضا آماده کېږي او که په زور که په رضا آماده کېږي د لالولو جدا طریقه ده او که په رضا نه کېږي د زور خبرې نو بیا به ولسه بل څه به خوب کې به کوم یا په زور به راځي څه به چل به کوم او بل دا دي ورته پته وه چې زما زوی دی د دې به زما د حکم او د الله د حکم تعمیل به کوي فرشتو ته ښایي دا خبره چې په زور مې ګورې نه دی لال کړې زوی مې هم تیار بچې ورته څه وایي دا ورته چې بابا د بابا خدای نه سوال وکړه ما مرګ نه بچ کی دا ما ولې لال دا نه وایي او ته څه وایي یا ابا تفعل ما تؤمر بابا چې د خدای طرف نه څه حکم درته کېږي فورا عمل کوه او کالا لول ډیر ګران دی خو ستجدونی ان شاء الله من الصابرین ته به ما د صابرانو نومونې زه به ډیر صبر کوم زه به صبر کوم ان شاء الله خو بچې داسې کوه مور ته دې غږ مه کوه او رسۍ م راواله او چاله م را چاله خو ده راواخېسته خو رسۍ راواله ځنګل ته ځو کور مور ته وایي دا ځنګل ته ځو بابا سره ځنګل ته ځو رسۍ م راکوه چاله ایم روان است روان شو دومره لری لار شو که دا آواز دی مور وو نری دومره لری بزو او دومره لری لار شو که آغا هوا دیم پده مور را نشی نو مینا اس خو غر کی سورن دی نو لار آسان شوی ده مخی خو سورن نو نو دری دری نیم کلومیتر را نزیاد مزل دی چوز دوی سنگا لار دلتا که شیطان را شیطان خو کوشش که رکاوتا چه بی بی حاجر ای در آره بی تا خبر ای که دا زوی در تکم خواب بوتا وی نا
ویچر دے بوتو وی پڑے یوڑو او چالا مالے یوڑا لا او سخکار بکی او یا با زنگل نخشاک مشاک برا اوڑی کنا وی دا زوید لا لا لی وی قمقلا دا سی بودا پلار پیغمبر پلار او رحمدل پلار او دا اسماعیل پشان دی زلیدون کی خشتم الغلر ازوی دا سی پلار بدا سی زوی لیل کی نو شیطان دلتا او خفید وی ستا خاون وی که ما تا اللہ وی لی خوی که اللہ و تا وی لی دنو اللہ دی که زپا مقدر رکے گا مایوس شو که مایوس شو راغ ابراهیم علیہ السلام تا ابراهیم علیہ السلام تا وی دیو سلی پشکل کراغی سکے وی غرز دے سدے وی خبر شیم که داز وی الالے وی آو داول الالے ما تا اللہ حکم کردے خوب کرا تا اللہ وی لی پام کوا خوب خو یو شان نی خوب با این یو شان تو مطلب بے بل شانی خوب با دلی دلی خدا اللہ و دا مقصد نی نه نه ما زب ما تا پترم دے مقصد دے اے داور تا وی قابیل لگی شو او خپل رور حابیل ملکو فقتل اللہ سو مرخا پشو دنیا کے لوے انقلاب را وقت قتل کے زوی وجن دا سکے ابراهیم علیہ السلام متی زمو دا قابیل من کے پرت نے قابیل دا دنیا او دا خدی دا پار دے رور وجل او زد اللہ دا رضا دا پار دا بچے لا بیا وقت وی لک سوچو کہ گوری دا خبر دا سے نہ داو ما شوم بچی دے کدا حلال کے بیا گتو نہ بسرا نے کی بس کانے را واغ تو خ مضبوط یو او گزارے پہ پو کانو کلا اگر خودے پس مک نہ نہ وستا دوبارہ والا بیا را دے پدریم ذل ولا بیارا اسماعیل علیہ السلام تے موسوسی واجولی چی اگر کم دے کے پا شیطان باندے او غزار دری ذل کری دی او شیطان اللہ پا زمکا رک کری دی اگر دے کی سلی والا دی اس کو خیر سلی نہیں دی دیوالو نہیں دی او دا خلقو تا شیطانان ہوئی غٹ شیطانو میندنی شیطانو رومبنی شیطان دا شیطانان نہیں دی شیطان پا اگر دے جوڑ شوی دی اگر ادا بس اللہ تا خوخا نمی اگر بی بی حاجرے ادام کو خدا حاجان با التا منڈے وی او چکرے بلا گئی او اگر اسماعیل اد ابراہیم علیہ السلام اد شیطان دا وشتلو ادام کو خدا نوچہ جان لال چلو التا کی پوو و کانو باندے اگر شیطان آنو لی اصلی ولی دا مینا میدان تے بوت چی میدان دا مینا تے بوت بچی اس بسکو او سخت امتحان شوروش بابا چی سا حکم نہیں پا اس پروہ نشتا تا دیکھو خی کوا بابا یو سو وصیتو نمی واوا باقی ستا خوا دا یو وصیت می دادی چو چالا را تخطی رک اسنا تا بودائی لاس دیولا کی دا خدای پا حکم کی نرشتی را نشت نمبر ایک دویم بدا چل کے چی زر بچال را کاری سوچ بنا کہ دا اللہ حکم دمون دا خدایو اس پکر مکاو دا خدای پنون قربانے گم پرواہ میں نشتا او درین بدے کہ دا اللہ سپیر علم اتلا تو مالا دا اللہ سپیر اتلے دا ما پخوخا او سبابا دا اللہ فرشتے ہوئی کہ دے جو پزور اللہ لکلے دا حکم بیا بدلے وی خبابا دا حکم بدلو ما وی زکا چی دی وقتی خود لاس پی نلقم و اسی نا چی مرے میں زخمی چی وزب اختیار شما او لاس پی لقم نو بیا بدا اللہ پر حکم کتنا راستی برا چی او تلا لاس پی مکلک او تلا او بل بداو که چی دا کمیس پا ما نو باسے مخ کے نو باسا دا کمیس در تو باسا او چی ما کلا لالے دا مخ پا ملان دکے گواری بابا ولی دا دا ما یقین دیتا پا ما دیر رحم دیلے تا زمان ستاستر کی سر یو بل سر مخامق شوینو تمان شیلالو او کمیس چیو باسی او کل زب یا اسو باسا رستو چیو باسی دا بشلیگی نمور با میوی چی پزوری زمان زوی وجه لیلے اسو باسا چی دا کمیس می روغ مور لیو سی ناب ہوئی چی پخپل رزی وجه لیلے او زمان مور تا بزمان سلام ہوئی اسماعیل پتا سلام ہوئی او ماستان بغیر علال ذکر کر استا دا خود و فریاد زیادی استا دا فریاد دا وجینا او زما دا کمیس با زما وینا کی لون کی زما مورت با زما سلامو کی الاد اسماعیل وینا دا چی یادی گی دا وینا بویامو پا دی تسلی کوا جو کتاب میں کتا
دیر جی بنو خیلی کلی وی جی دا طول خبری وکلی نو حضرت ابراہیم علیہ السلام دا خپل بچی روچت او پتندی والاخیری خپل تاخیری پتندی خپل که یو بڑا با پلار چی دا آغا دی وقتی دا دیار دسو کالو دی نو ابراہیم علیہ السلام تقریباً سا کال کم دا سلو کالو بای او دقا یو بچے دی بل بچے منشت من خودے لسو کرد دا سی از مایشون دی اللہ پا من نراو من سو کرد من با دی خپل وجود کی دا اللہ دا پار پیز من دونم زین اکلد من خپل مال کے دا اللہ دا پارا پسالویخ تو کیو روپے ورنکا من خپل بچے پا گرمے کے ایر کنڈیشن تو دک محجومات تا منگرانا وستا من خپل بچے پا یخنے کے پا فومونو کے سملو الخو منجومات درانا وستا دا من پا بچو دارا ہم دے اور دا ابراہیم علیہ السلام پا خپل بچے دارا ہم دے چی کہ بچے علال جی کچھ دا مارب خوشانا شی نم اللہ خوشحال شی مومنن بچی پا دنیا خوشحال کر لام خپا کر دا دنیا دا عیش و عشرت سامان دا پلیتے سامان روڑو خپل بچو تیک دو مون بچی نن دا پلیتو پا سامان خوشحال کر مونگے پا دے خوشحال ہو او ابراہیم علیہ السلام موی بچے دے قربان شی حلال دے چی خوچی رب خوشحال شی اللہ خپا نشی دا سے ازمائی شر صلی حیران نن پا من معمولی تکلیف راشی من خودی تا دا خودی نا فریاد کن من دا خودی نا گلی کن بیا او دی خشتم دیر زیادت اسماعیل علیہ السلام خوبصورتم زیادت او دا یو کم سلو کالو پلار لاسون رپی کی بڑام دے نروچت ایک و آخری تندی باندی خکل کن او بیل آسون اخ پیور لو تلر او چلے تے گو تکلے چتا چلے تے گو تکلے اللہ پا آسمان کے فرشتو چگے جوڑے کلے اللہ معشوم بچے دے او بڑا پلار دے اللہ یو ازمائش ننے خدا آیا تا زویم ازمائش نی پرور دے گا تا یو ننے دا بڑا بسید اقبل بچے لانے چیغے کلے فرشتو چیغو برا اسمانوں کی فرشتے چیغے ہوئی اللہ دا خدا رحم پیو پال دا بڑا بطلع بچے سنگا لے اللہ او اگر چارا آگے وقت کے راضی قرآن شریف کے اللہ فرمائی فلما اسلما وطلہو للجبین دعا لدہ اللہ حکم تا تابیدار شو او سمیلا جبین دا تندی دی اڑختا ہوئی دی اڑختا ہو دی بل اڑختا ہوئی پدی غال سملا دا بزوی دا وسیعت مطابق کمی سے ایستے دے اگا ما شون وجود باندے نظرم لگی دا پلان بلکہ اور روایت کی راضی بھی بابا ستر کی وہ تڑا زان لگوارے چی کزا ما پا وجود ستا نظروں لگی گوارے بیادا تا قصہ گرانے گی حالتا فرشتے چگے ہوئی دلتا دے چالا راکا آگی زور سرا چالا راکا آگی فلما اسلما وطلہو للجبین ونا دینا سنگرے ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجز المحسنین اگا دینا جبریل علیہ السلام تا اللہ حکم اگا گرچے حابیل قربانی کرو جنت کے اللہ ساتھ فورا رسو فٹا فٹ ما دخبل ابراہیم او دا اسماعیل قربان قبول او رسو اگر را رسائی او ابراہیم علیہ السلام جبریل دا آغاز نواز کی اللہ اکبر اللہ اکبر کہ آغاز کی اللہ اکبر اللہ اکبر اسماعیل علیہ السلام لاندے نواز کی جوش کے لئے اللہ حکم تا
لا اله الا الله والله اكبر الله تعالى شريك نشتا خدايا تلوي استعفى وجد الازاد قرباني كوم الله تماوين قبولك فروردك اسماعيل عليه السلام وبيادي ثور وركي كارنك ان شاء الله كارنك تم ورخ لكي في زوي والعواز ورك بابا فما زوائش مكا وچالا الولي مرا كاغا فما زوائش مكا وچالا الولي مرا كاغا چالا نيغا كا اللاوي ده پيتلو لو خير چالي لان ذكره چالي لزور ورك چالي وچت اقل زمكي لرو برولا چالا ورتوي استو منم تخليل وقد رب جليل من تو پريكوا ورب وي مپريكوا قد صدقت الرؤيا تافو برشتونك إنا كذلك نجد المحسنين دي كانوا سربون دا چا ستا دومرا سوابو جو لك جزوه دي لالكدي او افزوه من دل بچ گر راوست لشو گر علاش ابراهيم عليه السلام نخوش عليه نوی الله اكبر ولله الحمد اللہ ترلوه ذات طال سنة هذا قرباني بلازم أشواء أولا تكبيرات التشريق بأمت باندي ومخلوق باندي لازم شو خذي بچك إسماعيل عليه السلام رباسي هذا قرد بيا زبح شو لال شو دمكي فقراء مسكينانو داغي غوخي وخواني اخكراني دبيت الله كدن ناويزان دوري رمودي پوري اخکران ویزان دو یاد عبداللہ ابن زبیر پا مارکہ کہ چی حجاب جی یوسف حملوک رو بیت اللہ روان شنوا پا کچی زائش دا قربانی دے ابراہیم علیہ السلام طریقہ دا صحابہ تپوس کئی ما هذه الادواحی یا رسول اللہ دا اللہ رسول دا قربانی سے شیر دے سنتو ابیکم ابراہیم دا ستاسو دنی کا ابراہیم طریقہ دا فما لنا فیها دا اللہ رسول دا من پا کسی دی وی ده هر وخت پا عوض که او ده گرد ده هر ولی پا عوض که بدل اللہ نیکی در کئی او نبی علیہ السلام فرمائی پا ده غی ورزو که ده قربانین بہترین عمل ده خدای پریز بل نشت ده او نبی علیہ السلام فرمائی کم ساروی چه ده اللہ پا نوم پا دیر وز خیرات شو او قربانی شو ده بسرد خکرو سرد سوٹو او سرد ده وختو ده اللہ پا دربار که قبلی گی ده با اللہ تلی ابراهیم علیه السلام زوی قربانی من بس قرب من سر پیسیش تری رو خلقو سر بیام قربانی نکی من قربانی پا آقا چا چی زکات پی فرضی در زکات نسام می در تمخ که بیلی زکات در پار مالی نامی شرط تی و در قربانی در پار نامی مال شرط نری سمت لب که او سلی سر تجارت مال نی کنا او دست دو کور دی یو کور که دی اسی گی او بل کوری در ضرورت نا زیاد تی او دا اغی کور قیمت تقریبا شپیت زر غالبا بنن نسابی سو پینزه شپیت زر ما تا چا یادک لی چا شپیت یادک لی خیر دو پنزوس نیمی تولی سپین زر معلوماتو کہتا سو تقریبا شپیت زر جوڑے گی دا اغی دو ام کور دا دا ضرورت نزیاتی دی قیمت پشپیتو زر ترسے گی قربانی بگئی یا نقد پیسی وزر شپیت زر دی یا یو خدا دا که کالی ورسر دا اونی مطولو نکمی خو قربانی پی نشتا خو که کالی ورسر یو طول دی و نقد پیسی ورسر دی نو بیا با دا کالی قیمت کئی اگا نقد و پیسو سر بی جمع کئی پیش پیتو ضرورت ورسیگی نو قربانی بکئی یا دا ضرورت نزیاد سامانی ورسر دی خد سر نو بیا با اگا ضرورت نزیاد سامانم قیمت کی و کالی بم قیمت کی پیتو ضرورت ورسیگی نو قربانی بکئی یا یو سری سر در ضرورت نزیاد سامان دی حاجت اصلین علاوہ لکہ یو ٹوپک دی مثلا ادرس ہوکے دی پار پورا دی در سر دویم ٹوپک دی داغی قیمت چی یو زیادی کشپیتو ضرورت اوڑی شپیتو ترسی نبیہ با دیم قربانی کے یا دی یو سری دوم رزمک دا چی ادنا گزارے پی کی گی ناغ دی و سر نشتا خود دوم رزمک دا چی ردور دا بچو پی معمولی گزارے کی گی معمولی دیم قربانی کے قربانی پگڑ چیلی باندی کیے گی ادھا کال ادھا کال نکمی بیا پی قربانی نکیے گی
البت علماء لیکی اغا گڑا چه لمور وی لمور او پا شکل دا کال خکاری نو اغا دا شپاگو میاشتو چینو پا غم قربانی کی گئی پا بیلم اگر نا لمور خو چه سورو بی پا شکل دا کال خکاری پا شپاگ میاشتیزم کی گئی او پا چیلی چیلے چه دا کال نکمی قربانی نکی گئی دارنگی بیلم اگر یا چه سورو بنی چه دا کال نکمی قربانی پی نکی گئی غوا سندا میخا غوی دا دو کالو تا چیو رسی گئی نو قربانی پی کی گئی کرا دو کالو نا کمی نو قربانی پی نکی گئی دو کالو تا رسی گئی که غاخی کلی و کی نی کلی بعضی ساروی وی غاخی کلی او بعضی نکلی عمر تا بے گو چی عمر دا دو کالو وی نو قربانی پی کی گئی گڑ یا گڑا کی چیلے چیلی کی صرف دیو کس قربانی کی گئی او پدی غٹو سارو کی چی غوا میں خدپا گئی که دا اوو پوری کسان شریکی دیش خدا چه کم کسان شریک قربانی کئی دے ټول نیت بدی کی دا اللہ دا پارا دا قربانی کو کدی اوو کسو کدی یو قسم دا غوخ نیتو کو نو دے ټول قربانی اون شو کرے دا یاد ساتے بل قربانی کے اگا کسان زان زر شریک کے چه حلال خواری کپدی اوو کسو کی یو قسم حرام خور دے پیسے حرام دے ټول اون شو کرے حرام خور بپا کنر آوالے حالا چه کم پیسے حلالی غز اندر شریک کے آقا غوا میں خطید آگے لکے نیم پریشوی قربانی پی نکی گی وگی نیم پریشوی قربانی پی نکی گی غاخونے دنیم نزیات یا نیم اوتی قربانی پی نکی گی طول غاخونے نشتا نو که گیا سمک وڑے شعورے مضبوطی ونو خیر دی قربانی پی کی گی وکی نشوک وڑے سمک گیا بیا پی نکی گی یا وستر گیا لنددا یا دوار لندی دی بیا پی قربانی نکی گی دارنگی خکری مات تی دنی من زیاد بیان پی قربانی نکی که پیدایشی خکرونه نیشتا نو قربانی پی خیر نکی گی پخ پا گوڑ دی نو کرسی دیشو آقا میدان تا پاسانا نو قربانی پی کی گی و کنا آقا دا زبح میدان تا پاسانا نشو رسی دی بیان پی قربانی نکی گی عیب جن ساروی باند قربانی مکوی رو او خشتق کل ساروی والی کم ساروی دی واقش تو آقا که پی دی بازی خلقوی ساروی مغشت ری پی کئی پی بطی ناخلی او کدا دردی گی نو پدی غلاند ولی یخی اوبو آچوا اگه تر دل ختمی گی او کبیام چگی ویو تنگی تی اپیتی اولا شوا پسی و تا گیا کی واچوا پا غی اخرا او تا با پی پی استعمال که نراوالی نساروی بیا چه علاله نو چه کم دی داختر منس کی گی لکا کلی که داختر دماندن مخ که علالول بنه که داختر دماندن پس با علالول که یو صحابی داختر دماندن مخ که علال کرده و نبیت هم متوی دا غوخی شو وی بل حلال کوس او که بانده کی وی چه کمو علاقو که داختر مونده کی گی نو آغی که خیر دی وقتی ملالو لشه بیا چه کل علاله نو دا دره ورزو که زب حکی گی داختر لنبه روز او دوی مرز او دره مرز دا دره مرز دا غروب نپس بیا بند شی خبره دا شپیم علالو لشه خو مکروه دا تنزیهی او دروز علالو لی بهتر دی او چه علاله قبله تا بولا مخ که پخ پلم علالو لشه دا بل پلاس ملالو لشه چه علالی مرگری دی پکا دی جتول حاضری او چه علالی قبلیتا ولا مخ کا او تلا چالا مخ کی تیرا که چالا با دا ساروی مخ کی نتیرا گوئی دام گناہ دا چالا نبا ساروی نبا غیر با چالا تیرا چه غینینی او ضرب علالی و بسم اللہ واللہ اکبر بس دا کافی دی بعضی وقت کے مولام راشی وی تا پلاس کی دا اگا علالو لوالی ملالی نو دوالا با بسم اللہ واللہ اکبر وی بسم الله والله اکبر دا کافی دی او ضرب بالا لئی فوری بالا لئی او چکل علا لیکن سرمن بالا او باسی چی ساتی او فیجی ترزو تسانی او تیرو سرمن بتنو باسی او چی سکم شرکوال دی پکی گوریات ساتی راغین و باقیده تپوس کئی دا دا فلان کی صدا که مثلا یو سالی نشتا دا آغا نرے تپوس ندیکلو تاولی سونی ولا دا نسی کئی گی که دیکی وزر اشپک نور مرگر دی اشپک ام غرق لگا دیکھ احتیاط کوئے لگن دے بیا چھے لالشی تاکہ غوخا خدا دا چھے نیما پخپل اخری پا بچو اخری نیما پا رشتداران اخری نیما خیرات ہو کٹول ہم سڑی دان لساتی نو ساتے لیشی او سرمن ایک کزان لپا استعمال را والی دان لتے بورقا جوڑے بورقا چھے جوڑو لیشی لمسے تی جوڑے لمسے تی جوڑو لیشی تولے بالخ تی جوڑے نو بالکل جوڑو لیشی او کنگد نغدا سرمن غریب لم ورکولشی مالدار لم ورکولشی نغدا کدا نشتے جدا مالدار دی نا
نغد سرمل صدقه ده اومی مالدار تا بخلی شو اومی غریب تا بخلی شی خوچی خر صدقلا پا پیسو نو بیا بے پیسے غریب لور کے مالدار نبن ور کے او پیسے بے پا جمعات نلگے گو لخپو مسلم دا وقت تقسیم بکی ٹولی او شان دے او کسان دی او زائے دے کی درے کسان دی درے زائے دے کی آن کپا شریک ہے چالی او کس دا ورقی دا زلنا نو ٹک دا خود اللہ نے گورے سو کم نا ورقی خپکے گئے ماں یو کسی اپا خپول اسکی دی وی دا ماں مور بڑے دا او دا اخپے بزا غلی او سم نورو دلنا خودے خبری دا دت پاک خبر اکو ما توی لشیوی دی وی پلان کیخ پی یاو لی میں تاسو وی چوڑا منو منگا گو نکنو میں علمو وی نا علم والی وی دا مور پی کمزوری ندی سم دا غلط خبری دا سی مکوی یا دا سر طول یاو دیشی و چیتا غریب لور کے دا رنگی سر دی سر تقسیم کے وہ کسانو بائیں تقسیم کے یو کس مازغی اوڑا نمبل پا غاخونو سکے جب وہ مازغی اوڑا لے اوڑا لے غاخونو تقسیم کے غاخونو سکے خلے کے خمنے لگی نو وہ دا تقسیم کا او کتے ہوئے کہ تقسیم خلے کی گلانجا پی جوڑی گی نو چاہ غریب لے ورکا اوڑا سر ورکا دے طریقہ دا تردیہ دا پوری چھے کم پڑے دے او کم دا گیا گا مزیدی اب ہم خیرات کے ہاں قصاب چه دل قصابی کئی نو دا اغلا با سرمن گوری پا مزدوره که نوارکه اغلا مزدوری دا جیبا ورکا سرمن دا او که اغلا دا قصاب پا بای اخلی خرسه که پی که پا غی خرسه پا قصابه که پا بلچه خرسه نو خرسه کول شیخو پا مزدوره که بولا نوارکه ازا که دا سرمن دا مزدوره دا پارا ندا دا خیرات تا طول خیرات شوی دا نو دا یوسو خبری می دتا ترس کللی تکبیرات تشریق دا عرفی پروت شروع کی گی عرفی پروت دلشتو مندونو پسی عرفی روت داختر لنبی روت داختر دوی مروت داختر دری مروت داختر پسلولو مروت نمازیگر مانز پوری ختمی گی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد دا تکبیرات بوائے خضبم وی سلیبم وی خضب پٹوی سلی یوزل پزور ویل واجب دی